بس نه جوړه ما وخنه استاپو کنه د اصول مطابق مناظره ته لکه د اصول مطابق مناظره کو مناظره شې چې تا کو تاسو رپوت راوخلې هغه کې ما د صد مناظره سره آسان خبره ده نه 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 مناظره شې د اصول به مناظره کو تاسو په اصول مناظره کو مناظره شې راوالې که چا سړی تاسو او د صد مناظره اسلام کې صرف دغه جانب به تاسو مت کلمې دې جانب به خبر ختم راځي تاسو سره فتوحات نعماني پروت ته مون سره پروت یو خبره ور نه شه په هندستان کې د مولوی احمد رضا خان صاحب د غره بچی د غره مدرسې په زبونو کې مناظرې شوې درې درې ورځې پنجاب کې شوې دي تاسو طرف نه مولوی حشمت علي صاحب مناظرو د هغې سره صدر مناظر ناست یعنې ستاسو مشران په دې رشید یې نه پوهېده په اصول یې مناظره نه پوهېده دنج تاسو د مولوي صاحب هسې مجادله مه کوئ مناظره کوو د صدر مطلب دا دی کنټرولر چې د مناظرې کنټرول ساتي بالفرض مونږ یو سړی تاسو ورته صدر نوم ورکوئ د هر سره نوم ورته ورکوئ په دې ټولو مناظرو کې تر اوسه پورې د تاسو طرف نه هم صدران ناستي زمونږ د طرف نه هم ناستي نن ته د لور چې کله د مور نه مشره کېږي یا بچی د پلار نه مشره کېږي هغه خوند نه کوي تر اوسه پورې ستا مشران زما مشران د کوم مخ نه چې راروان دي دا فتوحات نعماني ډول هر مناظرې کې وګورئ یو پکې صدر دی یو پکې مناظر کې نشي درته ګلاب خبره واره څه وکړه د نو مونږ چې د صدر مناظر مطلب دا دی چې کنټرول ساتي ما او تا به بحث کوو دې طرف نه ځي چې له بنده محمد ندیم زر مناظر پیسیت باندې یم د تناس یم زما د طرف کې زمونږ نور کسان خبرې شروع کی نو که وس اوی یم چې چپشا بل مو چې چپشا دا مو چې چې یقینا نیو شور به جوړی کی جنگ به جوړی او که یو صدر دی یو طرف نه هغه ته به موږ هغه پور کوچ دا کسان خاموش کړي چې کسان بس کړي دې مطلب دی مطلب می داري تاسو یاد حاضر اسلام یاد کو استاد سو د زمونږ مشران خپل میاس کې ډیر مناظری شي چې نو په دغه ډیر مناظرو کې سالیسانه موجود په سالیس باندې پیسې راغلي د سالیس کم دی حکومت حکومت باقی پاتې خبر صدر مناظر شوه نو که تاسو شکم دی خبره نشي کولی یا خبر مخکې نشي ساتلی او تاسو دا لګنه نه مطلب دا مسوګه دار شنا دا خبره دا د خپل کسان شي کمیټه کنټرول کې نشي ساتلی بیا څه د مناظر خیر د خپل طرف وټا کی الحمدلله دا ما په ګری ناشې دا ما خبره مې جوړه چاته مغه شي خلک کیږي با چې دوه ټیم شروع شي شروع کیږي زړه کدي د وجه صدر مناظر نه ټاکم خبره کوم په خپل به کوم او پاتې دوه موضوعګان یو موضوع چې کم دی نو د بشرپلی تنوی ستاسو د اکابر تیر شوی دی هغه کفري عبارت دی دی نمبر مسله چې کم دی د هغه علمي غیب ده نو آز دوه مسلې دي علمي غیب مسله کې به چې کم دی څوک بحث کوي او دی د شفلی تنوی صاحب چې کم دی د کفري عبارت دوه موضوعګان زما بعضې خبرې چې دي د انتظامي امور سره تعلق ساتي مثلا دلته د تلاشي وشوه یقینا دا رشیدی کې نشته رنه ته ماته خدای شي رقیبت د سبا پوری ور دې مطلب دا چې موږ دلته کنټرول وساتو د انتظام بس قائم وساتو نظم ضبط قائم وساتو حالات ګډ وډ نشي صدر مطلب هم دی مړ چې موږ دې درات نشي ته نه مقرره نشي کې مې مقرره وي خبره نشته او د اصول مطابق د تا مشرانو مقرره کړي زما مشرانو مناظرو کې کې نه ونی باقي دوی هم د تا رسالیس خبره نو سالیس کې ته حکومت نه اجازه درته شي راوستې شي به شکر او لږ موږ درات نشي ترې وسه لا سالیس حکومت پکې کې نه وځي یقینا دا سره طاقت ورسره به خپل فیصله مو کې ونه پیژنې دویم نمبر موږ چې ټیک شو تاسو مو امینین خپل تعارف پکې موږ بر خپل تعارف کې ان شاء الله مناظره به قاعده تلاوت کوو صحیح دی او یو یو ټرم بسو مې ټای ورسې مسالم دا صدا مناظره خبره پاتې شو خبر انتظامی امور دی پانچ منٹ بتاسو لے پانچ منٹ بند رکھنا جنگ میدان خانے مناظرہ دا دے پانچ منٹ کی خبر ہم نہ پورے کی گئی لکلی ظاہر پانچ منٹ کیوں نہ پورے کی گئی بالکل پورے کی سب بات جی بل کیوں اور من بڑا خبر نہ کو تلی یہ مفتی سے تم پا پا کرو دا مری سا خبر وکړه زه خود ته دا وی ما صاحب خبر نه کوم چې دا پوزیشن دا خبر وکړه چې هغه نه بس ته نه کړه مولا زړه دې کو ولا کنټرول نه هغه دې نه کړي دا خبر نه کوم
انا مناظره په نیت نه دی راغلی ولې وایې اے وجد الله مونږ چې زو کولی پیجن ما سره دې زه دې پیجن نه حرامه تعریف نه ده ماشا الله مولانا سے تا مقصد و مقصد یہ فرق نہیں پہچان مطلب بریک دا مقصد کہ سب کی خدمت وہ کہہ رہا ہوں خبر ہے خبر ہے میں خبر نہیں کہ نہیں ہوتا خبر ہے ویڈیو خبر ہے پانچ ہر خبر بتانا میں نے شیو خبر مانتا ہوں میں پس در مناظر کیوں ہے 7 منٹ صحیح ہے 7 منٹ میں سیوا نہیں 7 منٹ یہ طرف سے پورا کی دیتا سو بھر کے اگر کیا لگے یہ ویور میں تو پورا شو صحیح صحيح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا محترم ننجد من رغم شوي لكم مجلس تبارا